سيد ما أخي قال يرسل المشتري بسيطة. واتبعناهم وهديناهم
وحبط عنهم ما كانوا يعملون زمان محترم حاضرین مسلمانانو نن موږ تاسو د قرآن کریم د اختتام په سلسله کې د ځای کې راغونډ شوي یو نه زما څه دنیاوي مقاصد دي نه ستاسو څه دنیاوي مفادات دي او مقاصد دي صرف او صرف په دې نیت چې اوسو خبرې د قرآن او د سنت شي او هغه الله زما او ستاسو ذریعہ د نجات او خلاصونو ګرځي الله دې مانو توفیق راکړي چې زه د قرآن او د سنت دغه خبرې کوم او بیا دې الله مانو د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې تاسو له د عمل کولو توفیق درکړي زموږ مقصد د چا بې عزتي نه د چا دشمني نه مخالفت نه موږ چې کله یو علاقې ته ځو نو په دې نیت او په دې اراده چې خلکو لاس خیر وسو خیر ورکړو فائدہ ورکړو او پای زموږ رب زموږ رضا شي ورنه څنګه تاسو زمیندار یې کاروباریان یې نو داسې موږ یو زموږ بلا کاروي بلا زمینداری ومو آیو کې دیشي زمونږه د حاضری الله په خپل دربار کې قبول کړي او دا زمونږ د آخرت د کامیابی ذریعہ وګرځي زموږ په دې نیت او په دې اراده راغلم چې زما یو شاګرد یو ملګری مولانا محمد عمران شاه په دې ځای کې د قرآن خدمت کوي دا غوډه یو وراره د قرآن کریم اختتام داسې په دې علاقه کې زما ملګری زما شاګرد جعفر حاجي صاحب نو ایمانه دعوت راکړو او زوم په دې نیت راغلم زګلام رواج دی چالو ګان راغستی گاډای کې چولی کلی بکلی لارا کوڅه کې ګرځي او आवाज کوي ایماندارو راشه لوګان والی ارسان دي ډړای په دومره دا چا ټماټر راغستی چا مالټي راغستی او کوڅه په کوڅه ګرځي هغه وایي شیر په دوره دی ډړای په دوره ده درځن په دوره دی خلک پیسې ورکوي او خپلو بچو له خپل کور ته د هغې نه سبزي د هغې نه فروټ یو شی او بل شی وړي موږ هم هغه غریبانانو خلکو کې یو چې موږ هم یو شی راغستی دی او کوڅه په کوڅه ګرځو او خلکو ته وایو راشئ زما وروره زه راغلی ما پیسې مې لګولي دي کړاو مې کړی دی ستا کوڅې له راغلی ما او تا له یو فایدهمند شی در کوم او پیسې مې درنه هم نه غواړم مفت یې در کوم خیراتي در کوم خو ته ورته جولای ونیوه او تې والا څوک شته چې هغه ته جولای ونیوي هغه یا زما په کار دی چې هغه د الله کتاب او سنت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دي موږ قرآن او سنت راغستي دي
کور بکور کوڅه په کوڅه ګلای په ګلای ګرځو او موایو راشه رورا دا والا دا قبولګه خیر به ستا جوړای کی پرېږدي فائدې تا ته ده ستا د پیسو حفاظت کوو ستا د عزت حفاظت کوو او سره د هغې نه ګټې په لاس کې راغستې دي او موږ دې ولي او موږ ته وایي نه مې په کار دي او مې راله راړه خو صرف دوره ده چې سبا قیامت کې چې د الله درباري نو موږ خپل عذر پیش کړی شو چې وا ربه موږ خپله ډیوټي کړې وه ذمه داري م سر ته راسولې وه د خپل طاقت او وس مطابق موږ ورله ورکول خو هغې نه واغستي هغې ترې انکار کړی و او کله چې قرآن د دې ذکر کوي هغه صورت کې چې پخوا به علماء کرامو د جمعې په شپه تاسو ته وي او تاسو ورله پیسې را جمع کړې او ورکولې به چاہی دوئی سورہ ملک نو پاگا سورت کی اللہ ذکر کئی چکلل قیامت رضی او مخلوق جہنم تاور دولشی نو جہنم کی آل جہنم خزان چان او ملائک باتی تاپوس کئی او دی بیو جواب ور کئی آنن منتا اللہ ہوئی سورہ ملک کی اللہ فرمائی كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير كلما ألقي فيها فوج هر کله چې ورغول شي په جهنم کې او ډله جهنميانو ډله جهنم ته وشته شي نو قرآن وی سورہ ملک اتم آیات او دا قرآن در ما دا پنبیرو نمی راوڑے اسی نا چی توار پنبیر قرآن دی استاد پیر قرآن دی حضر سورت نون آیت نمبر در دوان بیازان لگو گورا کدا اردو ترجمی قرآن گوری او کدا پختو ترجمی نو چی ما سویلی دکا ویدار دویلی خود پیچا پویا کڑے نوی اللہ فرمائی کلما القیا فیہا فوجن ہر کلا چی ورزل شوی جہنم کی او ڈلد جہنمیانو سالم خزنتها علم یاتکم نذیر تپوس بگئی دینا خزان چاند جہنم آیا تاسو تاسو گیرون کے نوراغلے نظیر اطلاق پا پیغمبروں کی پالموں کی زگیرون کی توئی پیریان راغلی قرآنی اور ادلے آئی قرآنی دیلو چی دنیا کی اگردو چی داس چل شوئے چی منگ آسمان دا سات لو اوز منگ بسی شغلی رازی اخبر مشر لرالل اگر دوئی دنیا کی ورزی سنوے چل شوئے دی یا اللہ پیغمبر را لیگلے او یا دا عذاب ارادے کردہ و عذاب را روان دے یو ڈرد پیریانو آئی دے صوبہ تہامہ والکڑا صوبہ تہامہ چاہی کے مکہ مدینہ طائف دا علاقی رات لی آئی راغلی دی او گردی مسلمانان ندی کافر دی یوزائی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولار دے آغا قرآن وئی کلچ پیریانو قرآن ماوری دا نو قرآن کے اللہ دا آئی ذکر گئی چھ پیریان رالل قلو ہیا الیان نوستمان بر من الجنین فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به زما پیغمبر دی خلق تو ویا ما دوی وشوا وګورا پیغمبر پاک دا صفات نوا چې زه قرآن و موجوده چا پیر پیریان لار دی
زمانه زمانی پیر خویزدار سره خبرم کړه پیغمبر پاک دی هغه ته پته نشته الله ورته وحی وکړه نو زما پیغمبر دې خلکو ته وایي چې پیریان رال قل وحی الی انه استمع نفر من الجن زما پیغمبر دې خلکو ته وایي ما ته وحی وشوه چې وګي ولا یو ډلې د پیریانو نه فقالو انا سمعنا قرانا عجبا نو هغه خپل کې موږ واورید یو عجیب قران عجیب ورته څنګه چې ټول دنیا یو طرف ته روانه شام روم کې عیسی علیه السلام شکرونه جوړ شویو خلکو د عبادت کو پچین او جاپان کې د مهاتما بودان پراتو خلک هغه د مسجدو باندې پراتو هندوستان کې مہاراجا او رانچندر او سیتارا مدد کول شو پارا بوګي چې بچا به تکلیف راغی نو هغه به الله ته وزاد به چوالي ټول دنیا تقسیم وا الله د مخلوق نه يرشو او قرآن وی یو اللہ را مدد گئی یو اللہ تا چگوی عجیب آخر کتاب دے دولا دنیا یو خوالا او قرآن بل خوالے اسم وی کیا مرد یو تن یو خوالے ٹول کرے و ٹولا علاقہ تی بل خوالا دا خسنوی خبرانا دا پخوام دا گا سوا خونا پوئے یا اخبلا پوئے کی رو و رازی استامر کی خود حمد مپریدا رسول الله صلی الله علیه وسلم قران وای پیران واورید هغه وای جيبه قران دی ټول دنیا یو مخدلا قران بل مخدا الله وای چای چغا فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به لار خیر اصلاح طرفتان منگا ایمان راڑا پدی باندی اوراغا پیریان چگا دور نبی دادی اصل کی سرکشی دا او کافر دی مسلمانانو ندی او خبر نکرا لگنی دی چوار شای دنیا کیو گوری او چکل را للاو قرآنی واوریدا اگئی ویادی لار رشدی لار خیر اصلاح طرف تا نو بیادانوی چه من بدنی که سر صلاح کرو فآمنا بی منگا ایمان راڑ پا دی باندی پیریانو قرآن وارد وی زمان بی ایمان دی و منگا دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگریو دا نیوی چه نیکه با خپشی اپلار با خپشی قوم با خپشی خدا آغا مرگرتیائی اکلا او بلدہ قرآن وی واللہو الہ قومی منذرین لاڑ لگئی پر قوم دائر ان کی قرآن واوریدن لاڑ لگو قوم یریا چوا قومد شر نزانو ساتری وا قومد نار واو نزانو ساتری وا قومد اللہ سر برسوک شرک مگر دوئی نظیر وی یرون کیتا او داغی اطلاق پا پیغانم شے پا پیغمبرم کی گی پا عالمم کی گی نو قرآن وی ملائک ورطوئی علم یادکم نظیر تاسو کی یرون کے نو راغلے سوک راغلنو چی تاسو یرونی وی دی شرنا یرونی وی دی بداتونا دای بس وایي اوس خو د رښتیا ځای درو نه چلی وختانه کوئی ډوبه دا ډوبه بزی کړه خدا سينه ډوبه دا ښکارا ته وځي اورادو رښتیا درو به معلومي چې چا رښتیا ویلو چا درو ویلو چا قوم له دوکا ورکړی و دا غي د مال او د دولت د خورو لپاره او چا ته صحیح لار خېلې و موږ ورته دا ویلو چې مړ دې کور کې وشو نو ګاونډیانو خپلوان ولا ډوډۍ ورکړي
هغه غم راغله هغه مشغوله دي تاسو ورته ډوډۍ ورکړئ د پیغمبر پاک دا طریقه وه هغه چا چې موږ ته کنځل کول نو هغوی به وي نه ګوره ډومبې ماښام سپور نه شي نو که به ورکړه میخه او که سنډه او که ګویې هغه به ورته حلال کړه نو یو خوا به دی ته مړی پروت و بل خوا به د خیرات انتظام کو وی خیرات دی دا خیرات و چې د پیغمبر پاک طریقه نی زما مهربان نو هغه خیرات نه دی تی خو کې د ثواب په نیت خو ثواب نه رسي یو طالب یو چونی له خط ورکړه وی دا چونی اوسه ډاک کې واچو په خوا به هغه لیټر بکس و دیوال ته به یې لګولی و ډاک به یې ورته ډاک کې واچو چونی خط واغسته لاړ په یو ډاګه کې وغورځو یو څلور پنځه ورځې تېرې شوې جواب رانغی هغه طالب چونی ته وایي هلکه د خط جواب خو رانغی هغه خط دې کوم ځای غورځولی هغه ورته وایي استاده خو مې هغه ډاګه کې غورځولی و هغه ورته وایي ظالمه ما ورته وایي ډاګ کې واچو تا ډاګه کې وغورځو زما مهربان خیرات خو کې خدا تاسو کا چې دا پیغمبر پاک طریقه ده د پیغمبر پاک په طریقه باندې وکا نو موږ ورته دا وی چې ستاسو مال حفاظت کوو چې خپل مال لګیو په صحیح طریقه باندې ولګو ګری موږ خبريانو نو زمونږ جیبونه د ګړو نه ډکو چې چارته مړو نو ګړې باندې جیبونو کې اچولې او مزه به اوس کومه دا صرف کنزل او باندې ردی کیږي او قرآن وی چې الله و ملائک و دوی سو یارون کې نور راغله نو دوی وسوي قالوا بلا قد جاءنا نذير وكذبنا دوی وی او بشکا یو یارون کې راغله بشکا یو یارون کې راغله وکذبنا منګه هغه درو جن کا منگا وردوی تو درو آئی تو درو جنی زان خبرہ کے وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ اب من ذرا لگلے اللہ اسے منگ ورد دنیا کی داویلیو زان نوائی درو آئی اللہ ڈودا مسئلہ را لگلی نہیں ملائک بہتوئی اِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ نوئی تاسو مگر یو لویا گمراہی کی پراتوئی تاسو گمراہ نوئی یو لویا گمراہی کی پراتوئی دائی بھئی وہ سن رشتیاں وقت دے درو نہیں چلی گی زگہ دنیا کی وہ درو او درو بیوی او درو والا با زندہ بادو آپ وہ رشتیاں زائدے اور رشتیاں چلی گی او درو نہیں چلی گی کلا چلائی پوشو چې بیړای خو غر کا شوا اوس راشه رښتیا وا نو دای بچی کی وقالو لو كنا نسمع او ناكل ما كنا في اصحاب السعير وایدای هاي هاي کومه اورېدلو د الله کتاب او بیا ځان وګړو د الله کتاب باندې ما كنا في اصحاب السعير نبو منگا دا جہنمیانونا خونم دنیا کی دا اللہ کتاب اور دلے ہو نو میزان کویا کڑے ہو امیانو خوڑو زان خبرونا مگا دا دا مولیانو جگڑی دی زمانگا دی کی سکار دے جگڑا بے دا مولا سر نو بے دا دا پوچھ نکو چی دا جگڑے پسندا زمان علی سے بیارن آئے زمان سے اللہ مردان ما ثوابہ تحصیل ہو اور مردان کی ڈیسی ہوں سرفراز خان دمان سیرے 10-64 ہوا کیا دا ڈیسی بیدف راوڑی کو چتبر آزی 4 جون 1964 کی چتبر آزی زمان دفتر دا محل ہمارا مکتی زمان علی صاحب راغلے ہو د ډی سی په ځای کې ناستو او خبرې شروع شوې څه
آخر کې د هغه زمانې هغه بوډیانو هغه ډېسي کوي موږ د ټولې مسالې منو خدای زموږ یو خبره ومني وی څه وی دې امیانو ته قرآن نه ښایي ځکه امیان په قرآن پوه شي نو بیا موږ د مسله یو نو امیانو ته د قرآن نه ښایي وی چې سوال سرونه یې کړي هغه قرآن نشي زده کولی دا دې لپاره چې امین قرآن نه خبر نشي نو امیانو زما علي صاحب ورته وی اخر جګړه دې پسه ده زما علي صاحب ورته وی ډیسي ته هغه ورته وی جګړه دې پسه ده زما علي صاحب ورته وی ستا په عزت او ستا په مال وی زما په عزت او زما په مال هغه ورته وی آو وی زما په مال څنګه زما علي صاحب ورته وی وی ستا چې وړوکې پیدا شي ته د بل ځای نه یو تن راولي هغه ته واله دله بانګ وایه هغه والا یو غوږ کې بانګ وایي بل کې اقامت وایي ته والا جیب کې پیسې اچې هغه وی آو کم سے کم یې 100 روپۍ خو واچې که نه وی آو زمانه کې 100 روپۍ ډېر شی وی چې بیا کله د هغه سنت دي بیا نایي راولي ډنډون یو خلک راجمع کې 100 روپۍ خو به دې لګي که نه بیا 2000 شوي بیا وی بیا چې کله کویدلي او نکاح تړلی شي نکریزې راوړي او په ګیره هم پورې کوي نکریزې په لاس هم پورې کوي یو مله هم پورې کوي او دا لانجه جوړوي 100 روپۍ خو لګي که نه بیا 3000 شوي وی چې واده یا ناوې راولي او بیا استاد راولي هغه نکاح تړي امیانس کې د ښځو ناست دي نو 100 روپۍ خو والا په جیب کې اچې که نه بیا وی 4000 شوي بیا وی چې کله بابا مړ شي او هغه جنازې راوړي نو هغه جنازې ته ګوړه او صابون او چواري او پیسې او یو شی او بل شی او جنازه هغه کوي او هغه پیسې ته ورکړي 100 روپۍ په لګي وي یا 15000 شوي بیا وی چې کور کې یو ښځه او خاوند دي دوی بچي نو 5-4 سوره شوي هغه وي 20 وی دا 10000 روپۍ دې لګي بے ځای لګي خلاف د پیغمبر پاک لګي او زمانہ واورا بچی پیدا شو ته مسلمانی یو وکی ولا بانګوا بل کې اقامت وکا اړو بل څوک راولا مې 1 روپۍ دې نه لګي چې سنت وخراغه نای دیونی وا غدي سنت کی چې جوړ شو که وځره سي ډوډاو کا کني نو مکوا صحیح مې مصیب ته چې بچال سنت وې په غټو به وشتو نو ماسوګي سنت کې نو تا غیلا ډمان راولي ډوکی راګي پای کې خلکو توای چې دا سنت محمدي صلی الله علیه وسلم دی او چې سنت ابراهیمی دی نو آی کې بیا ډوکو راوسی او ډنګ ډنګ سجاده بچي سنت دی کوئی نه وعده نو ته مسلمانی د الک پلار د جنای پلار آینګ او تانګي کینی او هغه چې ایسوم نو ورځي سورې فاتحه خو ورځي کړه هغه د جنای پلار ته وایي یا پلانای نور د دوره روپو مہر مقابله کې زما پلانی زوی لرا کړی دا د دې ګوانو مخکې هغه وایي او دې وایي ما هغه لپاره قبول کړی نکاح څه ګران کار دی چې کله د غم وخت راغی نو د غم جنازه ته ځان لاکې الله اکبر په تیزه وایي نو تی کولی شي بله پیسې ولې ورکړي استاد عاجز دی بوډا عاجز دی د 100 په ځای والا 15000 ورکړه خو په دین باندې نه چې هغه دین په تا خرڅوي وی دا عزت مې سم بچ کې وی هغه ته سې باندې شم ویلې خامخا ډي سي اسنه چې بیا را سزا راکړي هغه نه ما ته وایا موږ پښتانه چې چاته کنځل کوو نو لوی کنځل راځي چې استاد پلار نه پرتګو باسم نو هغه بیا مرګ کوي ما ته وایي کنځل وکړو او چې کله بابا مړ شي نو ته بل راولې واراشه کپړې دی وباسه او غسل ولا ورکا دا څه کاری چې استنجا ولا کوي نو هغه په دغه څه روټي واړي
نو چې ته مسلمانی خپل پلار په خپل ولامبه وا پیسو ورکولو ته اړوجت پاتې نشو مال دې هم بچ کوم او عزت دې هم بچ کوم هغه ډي سیاسي بیلټ نیو وی قسم په خدای کدا لعنت را پورې نه زبستا طالب شوی و ما بتانه قران ویلو او زما پلار دې په جړا شو وی ما ته خیرونه کې دستانه وی اړېدو چې ته دا الله کتاب دوره خدمت کې زما مهربان موږ وسواړو نه خو موږ دا وایو راشه د الله د دین نه ځان په خپله خبر کا خو یو ښه بهانه جوړه وه امیان به وي الله بلا برګردني مولا بس موږ خپل مولا پسې روان یو چې مولا څه کوي خو مولا به یې وراړوله مولیانو به وي دا امیان د خدای غویان دي همونږ مولیان به پې سواره جنت ته ځو په یو بل یې راړوله موږ وایو نه ځان د دین نه لږ خبر کا دا قرآن یوازې مولا له نه و دا قرآن هر یو مسلمان له و دا قرآن سړو له و دا قرآن د ښځو دپاره و دا د الله کتاب و دې نه ځان خبر کا ځکه قیامت کې به وایي وقالوا لو كنا نسمع او ناكل ما كنا في اصحاب السعير وای دی هاي هاي کوم اورېدلو د الله کتاب او بیا ځان وکړو د الله کتاب باندې ما كنا في اصحاب السعير نو موږ د جهنميانو نه خو ځکه جهنم ته راغلو چې د خدای کتاب نه ځان نه خبر کړی ځان یې نه خبرو نن خو بانه هم پاتې نه شو زما مهربان الله اسباب راویستل په اسبابو باندې انټرنیټ باندې فیسبوک باندې اف ام باندې لوډ سپیکر باندې مختلف اسباب الله پیدا کړه ورچاته قرآن आवाज ورسېده په دې کلي کې هم زمونږ شاګرد او زمونږ ملګری عمران مولوي صاحب د قرآن کریم خدمت کوي اوس مې ورته وي ما عوامو ته ګورې ګناه نشته عوام غریبانان خو ناخبره یو آی کوئی څه نوی دین یې راوړی چا دوکه کړي دا به یو یو په خپله د خدای کتاب اوري او راځي به او تا سره به ملګری کېږي هغه چې چا درته ډېر کنځل کړي هغه به ستا د ټولو نه کلک ملګری یو ورځ زما والي صاحب پېښور کې یو دوکان ته لاړ ملګری و هلته یو سړی ناست و تماچه یې چولې وه نو هغه تپوس وکړه دوکاندار زما والي صاحب ته وایي چې ملګري ښه هغه ورته وایي خو دې تماچې والا تپوس وکړه ډېر دوی دې پرېښودي وو وایي کوم ملګري وې هغه دوکاندار ورته وایي زموږ دا پنجګریان ملګري نو هغه تماچی والا وای یره دا پنځبریان خو ډیر غټ کافر دي زما علي صاحب زرا دکاندار ته اشاره وکړه وکړه شه د تویلوره ونی ویرا هغه مشر ډیر غټ کافر دي زما علي صاحب ورته ونی وی ګوره زیارتونه نه مني زما علي صاحب ورته ګوره کاغه وای چې زیارت د قبر نه ورشه هغه ته دعا وکړه ځان د مرګ مخې ته کړه خو هغه ځای کې جاروګانې او جنډې په ځان مه مخه هغه ځای کې د چا نه سوال مه کړو هغه ځای ته چرګوړي او الواګانې مه وړه او خیر دی هغه ته دعا وکړه او ځان د مرګ مخې ته کړه دا سړی ورته داسې ګوري زما والي صاحب دوی دا خو ته وایي چې ډېر ښایسته سړی او ډېر ښکلی سړی تا هغه د پنځپیر هغه مشر ملا څه لیدلی د هغه نه غټ کافر بل نشته اوس مخې ته دی ناست دی زما علي صاحب ورته وایي نروره که هغه داسې وایي نه وایي چې خیراتونه هم نه مني اسخاتونه هم نه مني زما علي صاحب ورته وایي ګوره که هغه وایي چې خیر د خیراتو کا ثواب یې مړي پسې رسي خو په طریقه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یې وکړه کاغوی چې اسقاط ورکا خو د چا نه مونږ روژه قضا شوي
د هغې فدیه راواله عجزان و عجزان لکلي کې ورکه که ملا عجزي ورکه او که مالداري نه کېږي پرې مه ورکو والله دا سړی ورته وایي وروره ته خو داسې ښکلی سړی لکه فرشته دا خو ته وایې که نه تا هغه د پنجپیر هغه سړي دی غټ کافر زما والي صاحب ورته وایي نه که هغه داسې وایي دی ورته وایي نه داسې چېرته وایي دا دوکاندار ټینګ نه شو نو هغه تماچې والا زوی د دغه بچیه دا پلار چې د مخکې ناست دا څوک د پېژني نو هغه وایي نه وایي دا هغه پنجپیر مولانا صاحب دی دی ورته وایي نه مړه دا نه دی هغه ورته وایي همدا دی د ځکه دې نه مخکې وایي ما لیدلی بیا وایي ما ته مولوي صاحب ویلي وو نو هغه ورته وایي دا دی نو هغه زما د پلار نه تپوس کوي دا دی رښتیا وایي زما والي صاحب ورته وایي دی رښتیا وایي هغه مجرم صاحب چې زما والي صاحب دا وایي هغه تماچه وایسته کېښوده او راغې په ځمکه کېناست او زما پلار دی په خپل لاس کې خور وایي ما معاف کړه زه توبه وباسم ما معاف کړه ما نه غلطي شوې ده زما والي صاحب د منډه ونیو بری کېنو وی خیر را یو طرح ته کنځلنه کې ما ته ډېره دنیا کوي زما مهربان موږ دکه وایو چې د الله کتاب ته لاس واچوي نه مې درنه ووټ غواړو نه مې درنه نوټ غواړو خو موږ وایو د الله کتاب ته لاس واچوي د الله کتاب باندې ځان پوهه کوي چې ځان ته وایي مسلمان نو بیا ته ظلم ونه کې ظلم او ایمان دواړه نه یو ځای کېږي ظلم که د الله په حق کې او که د مخلوق په حق کې او چا چې ظلم کړی د هغې سزا یې دنیا کې لیدلې ده علما او طالبان په ملکان کې او په باجوړ کې او په مومندو کې بې ګناه وجلی شو او چا چې خپله کې اتفاق کړی و او بی گناه اکبرستی وجنی نو هغه په یو بل اخته یو تا کتا وای یا بل تا کتا وای همغه تماشا کوو او دا لاوري آگے دیکھو تاہے کیا چې مخکې به لاسي چا چې د اکبرسو سره ظلم کړی د هغې سزا یې سکلې ده ما چې کوم آیاتونه لوستي وو په هغې کې هم الله وایي الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون هغه کسان چې ایمان راړه او ګډوډ نه کوي ایمان له ظلم سره هغه له امن دی هغه په سم لار موندونکي دي ځان د مؤمنینو بیا ظلم مکه چا سره ظلم مکو مد الله سره ظلم کو چې هغه سره بل څوک شریک ګرځي حصدار ګرځي زمونږه پښتانو با سپلای څنګه ته چولې اروان به چې باندې ورته وی چې چاته نو به هم نه چې پیر بابا لازم زګا یو 10 منټ نشته نو بیا 10 وې نو نه نسته او چې تقریبا پیرای وی به رامدان چې نو ځوانه د بغداد شاه میرانه مانی ول لمنستاله ابه رامدان کو الله تیرو شرک د توحید سره یو ځای کړو شرک د ایمان سره یو ځای کړو نو الله وایي وتلک حجتنا آتینا ابراهیم علی قومه دا زمون دلیلو منګا ابراهیم لا ورکړو خلاف د قوم ددا یو طرف ته ابراهیم علیه السلام بل خدا ټول قوم یو طرف ته ابراهیم علیه السلام او بل خدا ټول قوم قبیله یو خوا ابراهیم علیه السلام او بل خدا د قوم قبیله سره دا پلارو ځکه نمرود اعلان وکړ چې ابراهیم به سوځو او چې څوک خیرات کوي نو د ابراهیم سوځولو لرګي راړل شپږ میاشتې لرګي را جمع کېدل او په ټولو کې زیات لرګي او خشاک د ابراهیم علیه السلام پلار ورکړي د خپل زوی د سوځولو لپاره نن ما ته ملګري وایي یاره چې وایي موږ یوازې یو خلک خلاف دي
تا سره خو پلار او ورور سه ابراهیم علیه السلام سره پلار هم نه و پلار یې مخالف و او د ټول نه زیات لرګي هغه ورکړي وو د زوی د سوځولو لپاره او چې کله یې اور بلو نو هغې ته غورځول ګران و یو مناره یې جوړه کړه او ابراهیم علیه السلام یې د خپلو لاسو نه وتړه او پړی یې ورته واچو رسای او رسای د ابراهیم علیه السلام پلار د قوم مشرانو بادشاہ هغه یې ونیوله او چې اور بل شو هغه وړه مرغۍ تورانه که به راتله هغې به په مخوږه کې اوبه راړې واچولې په اور د هغې په اوبو اور نه مړېده خو هغې هغه ملګرتیا ښکاره کوله نن هغه په ټپس هم زور وره الله ورله طاقت ورکړی او هغه کربوړي چې هغه به پوکې ورکو اور لا اورې تودو نبی علیہ السلام اقتلوا فی الحل والحرم زمین حل او زمین حرم کې ووجنئ ځکه د اکبرس خلاف یې کړی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ با پکور کې لخت اگر زوله چرمخکو پسې دام د خپلوانی دام کربوړې نو لخت به اور پسې ګرځولا ابراهیم علیہ السلام چې کله را ورځو ورته نو امام رازی رحمت الله علیه وایي جبريل امین راغی ورته وی کوم غواړي دې ځای نه باندې اوچت کوم او لري باندې کوڅ کوم ابراهیم علیہ السلام ورته حسبی سوالی علم بحالی مال هغه ذات کافی دی چې څوک زما د حال نه خبر دی تا ته مې وجد نشته نر داسي بیا چا سوره سخت راځي نو غتل کیږي تا ته مې وجد نشته او چې ابراهیم علیہ السلام را ورځو الله قلنا یا نار کونی بردا و سلاما ما ورته یخشا او برابر شب ابراہیم مسعودی مروی جزافی اخبار منذاب کی ذکر گئی چې په دنیا کې اور یو ځل ټول دنیا کې مړ شوی او هغه دغه چې الله حکم وکړ په ټوله دنیا کې چې کوم ځای اور باندې هغه مړ شو د ابراهیم د وجې او ابراهیم علیه السلام خپل خبره پرې نه خدا نو الله وایي وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ دا زمون دلیلو منگا ابراهیم لور کړو خلاف د قوم ددا نرفعو درجات من نشاء اوچتو منگا درجه چالا چې زمونږ خوښ شي ان ربک حکیم علیم یقینا رب ستا حکمت والا قوه دی ووهبنا له اسحاق ويعقوب امنګ دل اسحاق او یعقوب ورکړل زیو ولا ورکن وسه ولا ورکا اسحاق ولا زیو ورکا یعقوب ولا وسه ورکا او یعقوب له بیا ټول زامن ورکړه الله بیا تاسو شته کوي چې یو پلار مخالف وو الله ولا زامن ورکا او وسیو ولا ورکا او آباد کو زما مهربان نن د الله کتاب د لاس واچو تا به الله شته کی رسول الله صلی الله علیه وسلم زامن نو خو هغه الله روحاني زامن دورا ورکړل چې نه د دنیا په ګوټ ګوټ کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یادېږي او د دعاګانې کیږي دا هغه درجه اوچتې دعاګانې کیږي هر سړی په فخر کوي چې زه امتی رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدای کتاب ته لاس واچوي خپل عقیدې د قرآن او سنت سره برابر کوي وا خلکا په تاسو باندې خدای فضل کړي چې عمران مولوی صاحب په شان دي سړی الله تاسو کې پیدا کړي په دې علاقو کې په دې زمیندارو کورانو کې په تاسو الله فضل کړي نن دې را کار والی ورته راځم موږ د قرآن درس کې موږ به قرآن زده کوو د خدای کتاب دې زده کوي سبب قیامت کې هم دا پکار راشي موږ هم زمیندار یو زما نیکه زمیندارو زما نیکه زمیندارو زه په خپله زمیندار یم پرون ټول تر دا ماله زه سهار نه اړم د ټیوبویل اوبه مې پټو ته ایستې او بلچي را سره وه ملګري را سره وو زه هم زمیندار یم خو د خدای د کتاب خدمت دا زموږ او ستاسو فرض دی راځئ چې دا نور کارونه د کارونه وایو نو دا هم زموږ یو کار دی
چې موږ د الله کتاب زده کوو چې سبا قیامت کې دا ارمان نه کوو چې لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. الله دې مال او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. الله دې موږ په قرآن او سنت باندې مضبوط کړي. الله دې زموږ تر مرګه د قرآن او سنت خدمت والی دا کوم بچي چې قرآن کریم ختم کړی دی الله دې دوی کور د خیرونو او د برکتونو ډک کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ. دا سوره ملګري چې د عیسی ته راغلي دي او د چا څه حاجتونه او ضرورتونه دي دعا کوي چې الله په خپل فضل او احسان باندې پوره کړي. سوره بیمارانی الله دې ورته شفای کامله ورکړي. د چا اولاد نه الله دې ورته نیکان صالحان اولاد ورکړي. د چا اولاد دي الله دې مور او پلار مسترګې ورکړي وګرځي. سوره مسلمانان سوره خويندې مشران کشران وفات شوي دي الله دې هغوی ګناهونه معاف کړي او الله دې ورته جنت الفردوس ورکړي. الله دې په موږ کې صحیح او نیکان حق پرست پیدا کړي. الله دې موږ د حق پرستو تابعدار وګرځوي. الله دې په موږ صحیح او نیکان حاکمان مسلط کړي او چې څوک حاکمان صحیح او نیکان یې الله دې هغوی ته نور توفیق د خدمت ورکړي. د مسلمانانو ملکونو کې د الله امن راولي. الله دې اتفاق او اتحاد راولي او الله دې زموږ د امن د بدامنو نه وساتي. الله زموږ په دې ملک کې امن او خوشحالي راولي. الله زموږ تر مرګه د قرآن او سنت خدمت والی چا چې دا پروګرام کړی الله دې هغوی دنیا او آخرت ښایسته کړي. زموږ جعفر حاجي صاحب چې بیمار و اوس هم بیمار دی دعا وکړئ چې الله ورته شفای کامله ورکړي. نور چې څومره بیماران دي الله دې په خپل فضل او احسان باندې هغوی ته صحت کامله ورکړي. الله دې موږ د دنیا نه د ایمان سره بوځي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه. Está llegando que va a salir como pasa, ¿sabes? Te